بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ملټي لیول انهریټنس په تیر څومره لیکچرې مونږ ریکارډ کړي دي. دوه درې لیکچرو کې مونږ ایکسپلین کړل، ډایګرامیټیکلی مو وکتلو، او بیا مونږ په پروګرامینګ ایگزامپل سره دا یو نیکسټ پروګرامینګ ایگزامپل دی د ملټي لیول انهریټنس. په دغه کې مونږ سره یو سوپر جنرالایز کلاس دی. د سوپر جنرالایز کلاس نامه مونږ سره څه شی ویهیکل. د دغه ویهیکل کلاس نه یو کلاس ډیرایو شول، هغه مونږ سره ما ورکړه کار ورکړله. دا کار د دغه ویهیکل سب یا مطلب چایلډ کلاس دی. بیا دا کار کلاس بیا مونږ فردر د دغه نه یو کلاس ډیرایو کړل، هغه لکه مونږ سره مختلف قسم د کار کیټیګریز دي. کار څه شی دا اوس مونږ سره ویهیکل دی. اټ مین چې کار یو ممبرز مونږ سره مطلب دا یو سپیشل فیچرز لري د ویهیکل والا، خو مونږ سره نور ویهیکل هم شته چې فیچر ډیفرنٹ دی چې نه د کار نه. د سیټینګ کیپیسټي په بیس باندې، د لوډینګ کیپیسټي په بیس باندې مونږ سره ډیفرنٹ ویهیکل دي. په دغه ډیفرنٹ ویهیکل کې مونږ سره کار دا یو سپیشلایز فیچرز لري. دا مونږ ایکسپلین مطلب دا مونږ سره د ویهیکل یو ټایپ شولو. بیا مونږ سره په کار کې مختلف قسم هغه کار چې کوم په ډیزل باندې چلیږي، هغه کار چې کوم په پټرول باندې چلیږي، هغه کار چې کوم مونږ سره په الیکټریک کرنٹ یا په بیټری باندې چلیږي. نو دغه کې مونږ شی وکړلو الیکټریک کار دا ډیرایو کړو د دغه کار نه. د دغه کار مونږ سره بیا ملټیپل شی کېدی شي، چایلډ کلاس کېدی شي، ملټي نیچر. هر چایلډ کلاس د دغه کار والا اب په نیچر ډیفرنٹ وي د دغه چایلډ د نور چایلډ نه. فور ایگزامپل مونږ سره کار یو شی دی، یو مونږ سره د چایلډ الیکټریک کار دی، بلې مونږ سره پټرول والا کار دی، بلې مونږ سره نو د دغه کار د درې وړم په نیچر کې کار دی، خو چې په څه شي اپریټ کیږي هغه ټیکنالوژي شی ده هغه بدله ده. اوس په دې تر شو مونږ شی وکړلو، مونږ یو جنرالایز کلاس واخستو ویهیکل. په دغه کې چونکې مونږ ویلي دي چې مونږ سره څه کریکټریسټیک څه فیچرز داسې وي چې جنرالایز وي. عمله به مونږ سره په چایلډ کلاس کې استعمالیږي، چې په چایلډ کلاس کې استعمالیږي د ملټیپل یوز نه یا د ملټیپل د رایټ کېدو د دغه فیچرز دي. د دغه نه د بچاو لپاره مونږ چې دا فیچر په یو سپیشل کلاس کې چې کو انکیپسولیټ کو، دا په دغه کې ایډ کو از ا ممبر. او دغه کلاس له مونږ نیچر چې ورکو، دغه کلاس له مونږ د سوپر یا د بیس کلاس نیچر ورکو. دا په څه شي باندې کیږي؟ په دغه کې اولنۍ شی چې کومې مونږ سره مین مطلب دا چې د ډیټا د مینټیننس لپاره استعمالیږي، هغه مونږ ډیټا ممبرز یو. چې څومره ډیټا ممبرز وي دا به مونږ سره په بیس کلاس کې چې دا بیهیو کوي از ا پیرنٹ کلاس، په دغه کې به مونږ دا چې کو دا به پروټیکټډ کو. مونږ په کې فلحال د سمپلیسټي لپاره یو ډیټا ممبر اخسته سپیډ، مطلب دا چې مونږ سره کار یا مطلب ټرک یا مطلب دا چې یو بل داسې ویهیکل چې د ټرک او د کار نه علاوه ډیفرنٹ نیچر لري، فور ایگزامپل موټر سایکل. نو دا ټول مونږ سره چې شي د ډیفرنٹ دا سپیډز لري، په دغه درې وړو کې هم سپیډز وي، خو ډیفرنٹ مطلب فیچرز به داسې وي چې په دغه درې کوم مونږ سب ویل په دغه خپل فیچرز هم شته چې د سپیډ نه هټ کړ دي. او سپیډ مونږ سره هغه کامن فیچرز دی. اوس دغه مونږ سره یو انټیجر ټایپ درته به دغه سپیډ فور ایگزامپل 120 کیلومتر پر هارز دا مونږ سره د سپیډ شو. اوس دغه ویلیو سیټ کېدو لپاره مونږ شی وکړلو یو سیټ سپیډ فنکشن هم پکې ډیکلیئر کړلو. مطلب دلته مونږ ایډ کړلو په ډیکلیریشن سره چې شی وکړو دلته مونږ ډیکلیریشن باندې ایډ کړلو یو ممبر فنکشن. خو دا ممبر فنکشن مونږ صرف شی کړی دی، صرف هم ډیکلیئر کړی ډیفاین کوو به بهر. او دلته مونږ سره چې شی دا کلاس ټرمینیټ شوی دی په سیمیکولن باندې. بیا دغه مونږ یو چایلډ کلاس واخستو، مونږ څه لایو چې چایلډ کلاس ځکه چې دغه پسې ډایری کې مونږ سره د کرلی بریکټ نشته چې نشته، اټ مین چې دا مونږ سره یو چایلډ کلاس ته د چې شي دغه کلاس. اوس مونږ سره د دغه لاین څه مطلب شو؟ د دغه لاین مطلب دا شو چې دا ویهیکل چې کوم جنرالایز کلاس ته چې دا بره مونږ ډیکلیئر کړلو د دغه چې څومره ممبرز په کوم ټایپس کې دي پبلیکلی کاپی کړ شي ته دغه کار ته. خو په دغه کار کې به خپل فیچرز هم وي، هغه خپل فیچرز مونږ سره څه دی چې دا کار د کوم برانډ والا دی. نو دا برانډ مونږ سره څه دی؟ یو سټرینګ ټایپ ډیټا. دا سټرینګ ټایپ ډیټا د انیشلایزیشن لپاره دلته مونږ د یو فنکشن ډیکلیریشن وکړلو. اوس مونږ فردر د دغه شي نه د دغه کار کلاس نه مونږ فردر څه کو یو بل کلاس انهریټ کوو، ملټي لیول شي یا کلاس نه یو چایلډ کلاس انهریټ شي، د دغه چایلډ نه یو بل سب چایلډ کلاس انهریټ شي یا ډیرایو شي. دلته مونږ شی وکړلو یو الیکټریک کار، دا مونږ یو کلاس انهریټ کړلو یا ډیرایو کړلو د کار کلاس نه. اوس که مونږ وکړو کار په ذات خودي مونږ سره یو چایلډ کلاس دی چې دغه الیکټریک کار د لپاره دا بیهیو کوي لایک پیرنٹ کلاس. په دغه پیرنٹ کلاس د کار کې مونږ سره دوه قسمه فیچر دي.
یو پکې د دغه چې کوم پیرنټ کلاس دی چې ویهیکل دی د هغه فیچر، دویم د دغه کار خپل فیچر. نو دا کمباین چې کوم فیچرز دي کاپي فیچر او خپل فیچر دا کوم ممبرز دي دا ممبرز کاپي شول دا چې شو دا موږ سره د ElectriCar ممبر جوړ شول. او په ElectriCar کې موږ یو پبلک ممبر فنکشن اخیسته د ډسپلی په نامه باندې. اوس دا ډسپلی که موږ وکړو نه موږ سره بره په ویهیکل کلاس کې شته او نه موږ سره په کار کلاس کې شته، خو دلته موږ سره دا یو ممبر راغلو چې راغلو دا یو ایکسټرا فیچر راغلو. دغه سره دوه پکې ممبر فنکشن کاپي شوي چې یو سیټ برانډ او بلې موږ سره بره چې کوم د ویهیکل والا دی نو دا دوه ممبر فنکشن پکې کاپي شوي د سپیډ والا او د برانډ والا. ورسره د دوه د ډیټا ممبر چې کومې موږ سره دي یو د سپیډ د سیټ کېدو لپاره بل د برانډ لپاره دا کاپي شوي دي. اوس ډیکلریشن موږ دلته وکړو دا اوس موږ چې کله اوټس دا موږ دلته په سیمی کولن باندې ټرمینیټ کو دا کلاس شولو. اوس د درې وړو کلاسو کې موږ سره چې کوم ممبر فنکشن دی دا ممبر فنکشن په اوټ سایډ ډیفاین کو د دغه جنرالایز سینټیکس ته ریټرن ټایپ ا کلاس نامه چې په کوم کلاس کې دا فنکشن دی سکوپ ریزولوشن اپریټر بیا د فنکشن نامه بیا پسې پیرامیټر لیست کا بلانک وي خو بلانک کو کڅ ممبرز پکې وي هغه ممبر. موږ دلته چې وکړلو void د سپیډ ټیسټ فنکشن دا موږ سره ریټرن ټایپ ته دلته void ولیکلو. دغه څه مطلب دی چې په ډیفینیشن بلاک کې په د کرلی بریسز کې دننه لاست سټیټمنټ به ریټرن نه وي. نو دلته موږ کتای شو چې لاست سټیټمنټ موږ سره ریټرن نه دی. بیا موږ سره دا په کوم کلاس کې دا په ویهیکل کلاس کې دی او دا فنکشن سره ما او دا موږ سره نما او سیټ سپیډ او دا موږ سره د انټیجر ټایپ یو ویلیو راوړي او انټیجر ټایپ ویلیو د سپیډ ویلیو وي او په دغه اس کې واچل شي دا اس موږ سره د دغه بلاک یو لوکل ویریبل دی. د دغه لوکل ویریبل نه موږ چې د کلاس د آبجیکټ کوم ویریبل دی دا موږ شي کو دا موږ انیشلایز کو. دغه نه بعد موږ لاندې راشو موږ سره یو بل فنکشن دی سیټ برانډ. دا سیټ برانډ ریټرن ټایپ موږ سره void دی او دا ډیفاین شوی یا ډیکلیئر شوی په کوم ځای کې دی دا په کار کلاس کې دی. دا موږ سره د سټرینګ ټایپ یو ډیټا راوړي چې هغه د برانډ ډیټا ده. دا بي چې کوم دی دا د دغه بلاک یو لوکل ویریبل دی چې دا په ځون کې د سټرینګ ټایپ ډیټا سٹور کولای شي. د سټرینګ ټایپ ډیټا چې کومه موږ سره په دغه لوکل ویریبل کې دا دغه نه موږ د آبجیکټ چې کوم ویریبل دی دا موږ انیشلایز کو چې برانډ دی یا د کلاس چې کوم ډیټا ممبر دی موږ شي کو هم موږ انیشلایز کو. دغه نه بعد موږ شی وکړلو چې دا کوم تھرد فنکشن دی د چې شي کلاس ولا د ElectriCar کلاس ولا د ElectriCar کلاس ولا د ډسپلی فنکشن دی دا به موږ ډیفاین کو په چې شي سره په سکوپ ریزولوشن د کلاس نامه او د ریټرن ټایپ سره. نه به پکې موږ شی وکړو موږ به پکې چې کوم ډیټا ممبر موږ انیشلایز کړي دي د دوه کلاسو ولا اچون کې دواړه موږ سره چې دي پروټیکټډ دي چې پروټیکټډ دي دا په ډیرایو ډیټ کلاس کې دا ډایرکټلی اکسیسیبل دي. نو دلته مو ډایرکټلی ا ویریبل نیم لیکلی او سره ډاټ اپریټر منای لیکلی پس یاوټ باندې په پرینټ کې چې کومه ډیټا یا به پرینټ کی او په سپیډ کې چې کومه ډیټا یې موږ سره به پرینټ کی. لاندې براشم موږ چې وکړلو موږ یو کلاس چې دا کوم ElectriCar دی دا یو سب چایلډ دی دغه کلاس یو آبجیکټ جوړ کړلو. دا آبجیکټ سره موږ د چې کوم کلاس ولا دا موږ سره د کوم کلاس دی دا سیټ برانډ موږ سره دا کار کلاس یو فنکشن دی وردا فنکشن د کوم کلاس دی دا موږ سره د کار کلاس فنکشن دی او دا کوم یو فنکشن دی دا موږ سره د ویهیکل کلاس یو فنکشن دی. دا ویهیکل کلاس فنکشن موږ کال کړلو اولم د کار کلاس ولا او دا چې کوم دی موږ سره چی دی دا موږ سره د ElectriCar کلاس ولا فنکشن دی. نو دا درې وړه فنکشن چې دلته ویزیبل دي یو خدا چې دا شی پبلک دی دویم دا چې موږ دا کاپی کېدل کړي په پبلک انهریټنس سره. نو کوم پیرنټ دی په چایلډ کې او د دغه چایلډ کې د پیرنټ او د دغه چایلډ خپل دا بیا موږ سره په سب چایلډ کې کاپی شوی دی. دا پروګرام به زه کمپایل کم او به کوم څه مسله په کې نشته دی کمپایلیشن کې به دغه کنوي پکې ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دا موږ سره یو ایگزیکیوټیبل کوډ جنریټ شولو. دا ایگزیکیوټیبل کوډ به زه شي کم دا به زرن کم چرن مکړلو نو مو سره په برانډ کې چون کې دلته موږ ټیسلا ور کړو سپیډ موږ شي ور کړو 150. نو موږ چې وکړو د پیرنټ دوه کلاسو ډیټا موږ انیشلایز کړه په سب چایلډ سره او بیا هم د انیشلایزیشن نه بعد شي وکړه دا ډسپلی کړله. نو دا موږ سره د ملټي لیول انهریټنس یو بل اگزامپل دا به باندې